زمانستا عمل کی کم کم ظلم دے چنے کی جوندی کسان براؤنی سی قید کی بکی کوئی دمرا روپے راوڑا حالا پدی تانا بنے تا آوڑا خواہ کی تانی دی خواہ کی پولیس دی خواہ کی سکوٹری دی کلاشن کوپی دی ڈاکوان دی چا سر تماچے چا سر چاکوان دی داوی ڈاکوان دی یو مولا دا غر پسر اللہ تا یووی ظلم تا ظلموی سمستا کی دنتنا نپاتی کی گی وینیو دا شبگر ایدا آوار میدان دے اوشوی غرون خوالتا نشتی سغنو منو بوٹی دی اگئی کی دشتگرد ناستی جواندے مسلمان نسی جواندے مسلمان سکائی ما تا چاو خو یو معشوم حلق دے شاید چیدی وڑو کی عمر ہوئی شپگو وہ کالو ایدائی نیول دے دے موبائل کی اخکاری اگر تا زنزیر چاہی دمرا تالی چابیانی نپورا کی گی اگر زنزیر دے غانا راوڑی دیزے کی ورطا ویلڈ اگر وور نیز دے کئی چی دا کڑائی یوزشی دا وور دا معشوم پلاس لگی اگر دا تڑتا کی ہوئی اے مسلمان ملتی زمن ارباب اقتدار خدا کا بس خپینو نہ ہوئی نہ فوج جذبہ کی راضی نہ پولیس جذبہ کی راضی نہ سٹا انٹیلیجنس تے یا بل یو جنس تے نہ آغا جذبہ کی راضی دمرا یو قطرے سر ظلم کی گی ولی کی لیکن اللہ دے پدوبہ نے راولی دا سوک چکئی دا سے خوک دے اللہ دوتا اوخی دا سے خوک دے اللہ دوتا اوخی زمان ملک دے زپا کے پیدا ہے آزاد ملک دے زپا کے آزاد نشے مگرزی دے زپا کے پامن نشے مگرزی دے لارشا کابل وینی وینی دے وینی وینی تے وینی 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 خزے کنڈی کڑی دی اسلامی راویستے دے دا کنڈی عزت محفوظ دے دا بچہ عزت محفوظ دے دا بوڑا عزت محفوظ دے دا بچی عزت محفوظ دے معشومہ بچہ چرتا زیادتی لنیولی وا فوراً گرفتار اکڑا رشوت پکی نشتی چہ رشوت نہیں ملک امنی سلور قوانین قیدی قرآن خولی دی دا ملک دا چلولو لا بادشاہ دا پارا ملک با امنی ملک با رشوت نہیں ملک با ظالم نہ بدلا غسلے کی گی دا ملک مال با صحیح تقسیمی گی دا شیشت اسلام ملکی نا آغیر آونی ول تتیو خیجول مردار اکڑل بیا بکلینو نے دے کسی شیر آگا گاڑی کے یو شیور تجمالے نمنا رجیزان تبا کامزلو کم جلتا آغی سر دا سے زوان کری دی گرزئی پدے بازارونو چاچ دے چا دا بچہ عزت اللہ سواچاو داغا حال بدائی دا زوان چے دے داغا حال بدائی وہ بکی دا خزی زوے بیا دا کارو نشی کولے زوے نائی پلارو سنگا با اوکی بیا وہ زرندائی میں کنا دل دو زرندول نشتی چیسی لاکے دے یو نواغستے لست دے تانی لور کی پینزلکے دے ارتا پولیس مالا بل یو لور کی اسکوٹر سٹارٹ کا کلاشن کو پگوگا کیدا ابل سڑے بوزا تس ملکیو سوک پاسی دی ظلم تا ظلم ہوئی ایرونو ظلم تا ظلم ویل گران دی ظلم تا ظلم ویل گران دی شیخ ولی اللہ ظلم تا ظلم ویل خور اللہ اندی رے شیخ عارف ظلم تا ظلم ویل خور اللہ اندی رے محمد رسول اللہ ظلم تا ظلم ویل پل عزیز والے دکلی نہ ہوا اختا مہاجر کا مدینہ کی لرکے گا منگ دکلی نہ ہوزا تاز سوکیو من سوک پریدی سوک پہ احتجاج گئی احتجاج سے تو ہوئی فضل روڈو نہ بند گئی اسل تو قرآن سے دل شعر ہے زمن کو قومت احتجاج کے احتجاج والے کہا
احتجاج باندې نه کیږي د هغوی سفیر دلته دی لرې کا د سپي په شانې کورې کا د هغه زمونږ سفیر هلته دی ای د راوبایي ختم زمونږ د دوی بایکاټ دی جو زمونږ د قرآن بېزتي کړې ده زمونږ د دوی بایکاټ دی کړې ده داسې که زه به نیم خبر شي اعلان نه دی راغلی احتجاج وکړه حکومت والا سفیر لرې که دې ځای نه سپي په شانې پورې کا زما قرآن ته عزت ترلاسه چي د کم وویو چین ستا دوست دی مطلب له دوست دی کافر د مسلمان دوست نشي کېدی زما رب داسې وایي نو موږ نور نه پوهېږو موږ خو د رب هغه سوال جواب تاسو ته رسو زما رب وایي کافر د مسلمان دوست نشي کېدی نشي کېدی اوس تا خوښه تو خیاري ساینسداني یہ ستا چین کی ہوٹل جوڑ دے ہوٹل دا ٹیلونه ونی چې لګئی 2-3 فٹ ټیل ښکاری دی موبایل کې ما پیټې سره نه دی ناپ کړی نیم تلې 2-3 فٹ ټیل دی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مکمل لکھ دے پہ دا ہوٹل کې لاندې ټیل دی دی بن خپیگ دی پا ٹیبل ڈوڑے خوری اے داستا دی چین کی خوری ماں کی چه غیرت بات نشو زما لا الہ الا اللہ بانے خپیگ دی خلق اگا نورا لکانو اگا عمرو اگا عثمانو اگا علیو اگا ابو بکرو اگا لکانو اگوی مخ کی دا کار چاکولے شو دا اسلام بیزتی دا اسلام والو بیزتی مور نو راوڑے نشو کولے جرگا دا بے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سکال عمریلا مرازا کال لبا منگ مکہ خالقو ترازا سمواحدی وشوی اگدہ خبر دا تاوستا درس کے کڑے دا دیکھی دے اگوی سوک جرگمار دے خبری کئی یو جرگمار د نبی علیہ السلام مینت لدا سے گری مبارک تلاش کئی مینت پتور بیزاتا ہے نا بلورتو ایلر کلاس زد اللہ تاو دو زادہ وڑو بولو زیو ساتا زمان دا نبی دے گرین اللہ لرے کا تا زمان نبی تلاس زمان نبی مبارک گری تا تا بن ماد اللہ سولی نزدے کرے دی نبی علیہ السلام میں دے زمان مینت کئی بیزاتا ہے نا نبا نزدے کئی اغا لکانو اغا نارانو اغوی تاریخ قائم کرے دے چا تاریخ قائم کو دا اللہ پا دین غیرتو کو ووگی نہر خلقو پا گیڑا مارش لو دبل غلامان خلقو دا وقت بادشاہان سلیرونو کلبا پوئی گئے دبل غلامانو عمر دا نورو گڑے سرولی بادشاہ شو پس بادشاہ شو دا نبی پا دین غیرتو کو نن تو کا تب دا غشان بادشاہ شو اے دا استاخوا کے کابل غیرتو کو پا دین مانی بادشاہ شو ذراشت روپای خبلا ہوتا نا اداغو ہوتا نا ستا روپای نا دا اغا روپای غاٹا دا لکا پاگا اغا پا مان وری دلی دی کہ پا دنیا کے پچا ندی وری دلی ابو سر بای ڈوڑا خوڑا سمستو کے پات کے دل سپلائی بای نوی معمولی سے وصلہ بوا تیزونے دا کافرانو نا دنگولی دی منگ دا وغا غیرت دینی تا سلام کو ٹھیک شوا نن بادشاہان دی آغور جنون مولیان ٹول جمع کری دی کابل کے وزیران گورنران ورطویلی دی ملک مانے خلق و خزی کنڈی کری دی تا تنن وزارت و صدارت ملاو دے خبردار نیت تم خراب نشی دے بنے خلق و بچی یتیمان کری دی من سر دب یتیمان و امانت تے دا خبردار گو ریاد چاہتے ہیں نیتونا خراب نہ کرے اگر ٹول غلی دی دا عالم تقریر ہوئی
دومره بچی لاړه شي وایي زه صدر صاحب سره ملاوېږم جی قربان راځه لاړه شي وایي موږ یتیمانان یو هلته زموږ کور دی ډوډۍ نشته وایي موږ نه یو خبر شوي ستاسو ته ستاسو روپۍ غلا هر څه ستاسو تعلیم دا به مفت دا به تاسو ته ستاسو حق ملاویږي موږ خبر شوي نه یو معافي غواړو ستا ملکې دا نن ماته چا وخو د الله بندګانو یو ماشومه جنۍ ردي وړوکې عمره 5 کالو به هغه حالت ته غریبۍ پته لګي هغه نه منګز کړی سر هغه خیرن کمیس هغې نه پته لګي چې حالت یې ټیک نه دي هغه څه کوي هغه موبایل کې ښکاري لسو که د 20 ورځو ساړه ډوډۍ ده د غنمو شین رنګ پې راغلی پوه شوې ستا خرۍ نه خوري ښه هغې ته مخکې جام پروت دی رڼې اوبه د منګي پرتې دي د منګي رڼې اوبه دي دا داسې کړس شي دا ډوډۍ ماته کي د اوبو کې کته کي که 10 ورځې کېږي نه نرمېږي هغه به یو ځل کته کولو سره څه نرمه شي تو دنګلي کې لا بیا نرمېږي تودو اوبو کې لا بیا نرمېږي یخو کې نه نرمېږي کته کي بیا خولې ته کې وړه ونې خوله خوځوي بیا هغه ورپسې د دې اوبو ګوټو کي موږ خپینونه وو موږ څه سوچ راغلی یاد ساتئ خرز بدل الله بده کی ګوره بده دینه الله نه معافي غواړئ خپل خپل علاقه کې د غریبانانو غور وکړئ ته کور ته 2 روړې 10 راوړي یو پکې پیکج کې غریب لا راوړه غلې ونې هغه کور مخکې وغورځوه لکه دا ځان خپل کار کې استعمال کړه ما خو چېرته وانه اورېده داسې چا تروړه راوړي او غریب ته غورځولي او د علاقې مالدارو که ترتیب دای دا اوس چې دی والله لازم د نوړی اریان به خپل ګاونډ کې غریب بني مسکین بني یتیم بني که ترسو نه که دا یتیمانان به الله مالدار کړي او تا به د روپۍ اریان کړي که بله وشوه زما د په الله قسم وي دا د الله قانون دی قانون که ملک کمزوري ته چې کمزورې د هغه عزت وکړی شو هغه الله هغه ملک اوچتوي عزتمند کوي مورې ده لورې ده یا زوی ده لورې ده زما خیال سره خاص ونې کاغذ باندې د ډوډۍ فوټو دی پښتو پوهېږئ کاغذ باندې د ډوډۍ فوټو دی داسې ډوډۍ جوړه کړي که د سکول کتابونو کې یا بل څه کې د میوو فوټوان نه وي دې بچی هغه کاغذ وشو که خولې ته که خوله پې وایي مور پې ګزار وکړو تو که کاغذ دې وخوړ هغې راواغسته هغه خولې نه ټوکړه د کاغذ دا یې راواغسته په ژړا شوه مور ورته وایي ته کاغذ خورې وی مورې دې باندې د ډوډۍ فوټو دې باندې د ډوډۍ فوټو او د علاقې مالدار د کمزورو بچي په کاغذ د ډوډۍ فوټو د هغه یتیمانان خولې کې اچوي مورې ته غورځوي مورې چې واورېده چې زما لور وایي په دې باندې د ډوډۍ فوټو مورې په زار او قطار په ژړا شوه لور یې هم په ژړا شوه اته چرګان وها خپن وها جنت ته په کومې غاړې روانې درد وکړی زړه کې درد واخلی په دې باندې موږ څه نشو کولی موږ به څه وکړو موږ ځان له نوړی نشو پیدا کولی خو موږ خفه کېږو د وینو په اوښکو په دې یتیمانانو عاجزانو باندې د وجه د دې دنیا د ګرانۍ نه زموږ زړه پې خفه کېږي چې کم سے کم زړه پې خفه شو شاید چې موږ الله پرېږدي سره ځي او که داسې نه وي نه پرېږدي وروڼو نه پرېږدي
او بدو تا بد وایي امیان یې کې مولیان یې بدو تا بد وایي دا ستاسو زمون کار دی چې دا موږ نه کوو څوک به یې کوي مشکات شریف کې حدیث راځي یا جبرائیل قلب مدینہ کذا او جبرائیل لاړشه دا کله په خلکو باندې داسی اوچت کا نورا پریدای داسی روغ کوٹی اوچت کا روغ کلے رون جبریل اللہ دا طاقت ورکڑے دی اگر چه دسی وزار اڑم کی کنا روغ بٹگرام علی با اوچت کی اچه دسی راپری خو جو ٹوٹی ٹوٹی بئی جبریل علیہ السلام را گئے دا اللہ حکم دے کلے الٹا کا را گئے چوے کتو نیک عابد پکی دی یا ربی ان فیہم عبدک اے اللہ اکلی روانو للا خزت لهم لیکن آگے کس کا داسی ہو بند دی لم یاسکا طرفت آئین ستانا فرمانی سترگی رب امرائن ندکڑی ربا دسرا سوکما اللہ فرمائے لو جبریل لارشا ددی بیمان نورم بے شورو کا در مشکات شریف حدیث تے رونو دد نورم بے شورو کا یا اللہ دا خو نیک دے نوالی بوئے نیک نہیں جبرائیل پا نیکے گوائی گئی نو نیک نہ دی یا اللہ دا خو نیک دے اللہ فرمائل نیک بئی انفرادی اعمال بکئی نیکئی بکئی لیکن دے ظلم تا ظلم نوئی دے ظلم تا ظلم نوئی حدیث کے راضی داکلے الٹک رشو تبا برباد شو دا تسنگ چرگان بیزی خوری راتی کڑی راتا کڑی کباب پکیم وی اوی راک آگا خلق دا لوگینا یتیمانان دا لوگینا پکا غزنو دا ڈوڑو پتوان شکری یتیم بچے خوری اتا بیزی راکاگی تا بیزی جنت تا حر لومزی راکاگی تا بیزی جنت کی حر لومزی عجیبہ مزوکار دے عجیبہ جنت دے اللہ عزم پحال بانتی رحمو کی ما استاسو مح کے آیت لستے ہو اللہ تعالیٰ فرمائی نحنو عالم من خپوئیگو بما یقولون اے زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا آغا بد ردو بانی چدویتا پا بارکی وائی من پاغی بانی دیر خپوئیگو یوزے کی یووی دا نبی لیوانے دے قرآن سورت نحن پر آگئے لصفات دا ذکر کو او آخر کی ورطے الحرامی ہوئی زنیم عربائی کیا گا چاہتا ہوئی چا پلاری معلوم نہیں زنیم چاہتا ہوئی پلاری معلوم نہیں پختو کی میں ورطا ارامی ہوئی تو چانجل دے رہے کہ جسی شیوایا ورطا ہوئی منگلائی والا ملکو والا ورطا حرامی ہوئیو ازیاد چی جذبہ کراشو جو الفلام پہ داخل کو جو الرامی دا قرآن ویل درونو قرآن کریم ہوئی منگنا ہوئی زمن سکا دا والدہ سے ہوئی دا محمد رسول اللہ تعالی ونیوی دی نن سکو من سیاسی اختلافات بئی لانجی بئی تو لانتنو کاتیر اخبر کار بکئی دا عالم سر واخلی خر سرو لگئی خر سر واخلی عالم سرو لگئی داستا کم دین دے داستا کم دین دے دا دیتا تا اجازت چاہ کردے چا دا خر سر واخلا عالم سرو لگو عالم سر واخلا خر سرو لگو دا دی اجازت تا چاہ کردے دا دی اجازت چاہ کردے مسلخ و شریعت کے حرام دا دشمن دے مڑ کو شکل با نروانائی محمد رسول اللہ فرمائی شکل با والا نروانائی دا خو نبی علیہ السلام حرام کری دنیا نہ تلے
نن د دې حرام او حلال پته لګي دا څه کمه چې نن دنیا کې معاشره کې راغې ظلمونه عام شلو د ظلم رد د الله کتاب کې ډېرونو بیتوله عام شوي د بیتوله رد قرآن کې فحاشي عام شوا فحاشي رد قرآن کې قرآن نشته قرآن چې څوک وایي هغه خو چې دی کافر دی خلکو په نسبت باندې او مسلمان نه دی نو په نور څه ته سمای په څه شي سمای ستا یو لوی یونیورسيټي بهاولپور کې یو لوی یونیورسيټي لانجه سرګنده شوې ده لانجه ورته وایي که څه شي 5,000 جنکو بربند ویډیو غانې هغه یونیورسيټي مشر چې دی کوم چې د یونیورسيټي کې جنکو ته تعلیم ورکوي هغه په موبایل کې دننه دي سو 5,500 اوس حکومت نیولې 5,500 منګ لګل دي چې تعلیم وشي الته د هغوی بربند ګډاګانې او زناګانې نقل راغللي دیو چې شاه اشرف علي تھانوي هغه فرمایي جنکو ته لیکایي مه ښایئ دا ډېر هوښیار و هغه حکیم الامت دی د هغه حکیم الامت والي پته هغه سړي ته ده چې د هغه ملفوظات یې کتلي سترګو نه یې وتلي واقعي حکیم الامت دی یو ځای کې هغه وایي یا مولیانو خدای ته وګورئ سړو د سړي په ګېډه درد دی پرتوګ یې خراب کړ اته تقریر کې ګولی ولا ورکوي د پیناډال دا زه وایم پیناډال زما الفاظ دي یعنی مرض یو دی پرتوګ خرابوي ته د سر درد ګولی ورکوي نن معاشره ذکر روانه دا قوم ته موږ نه ګورو قوم څه کوي دې باندې باس نه کوو خلک خفه کېږي ته به یا خلک خوشحاله یا به الله دواړه نه کېږي رور چرتې هم به ونه شي چرتې به ونه شي 5,000 دا خو هغه چې د غریب ونې موبایل کې دي چې د دې نه بار دي هغه به سوي هغه به سوي دا ستا د تعلیم ځایونه دي ادې ته دوی اعلی تعلیم وي اعلی تعلیم نه د غلا تعلیم غلا تعلیم اعلی تعلیم دا دی دی باندې د سړي نه سړی جوړیږي دی باندې د زنانه نه زنانه جوړیږي دی باندې د زوی نه زوی جوړیږي دی باندې پلار پیژني چې زما حیثیت دا دی دی کې دا ټول حقوق خولی دي خوش وي نو زما رب فرمایي زه پوهېږم دوی چې تا ته څه وایي او عالمانو خپله ډیپټي کوئ څوک به ښه وایي څوک به بد وایي څوک به څه وایي څوک به څه وایي زمونږ دې سره کار نشته زمونږ مثال د هغه سوالګري دی چې د کلي سپي ورپسې غاپي او هغه روان دی نو څه چل دی د خپې څلور کې ځان له لاسونه دې ولګي او غاپارې دې کوي نه رورا سپي به غاپي ته ځه خوا خپل کار سره کار شړه زما شیخ رحمه الله تعالی د پنځپیر دا ټول چلونه هغه خول دي ارمان که زمونږ ارکان هغه راواخلي مخالف پیر فتوا وکړه چې دی چا ووجو لکه څومره کافر چې ووجني دومره ثواب دی یا الله مې دا په کومه مقابله کې رالم ما نه مسله پاتې کېږي سوچ مې کو څه چلو کما د پیر خوله څنګه بند کما هغه وخت سره پیسې مسې وي را سره وی او 5 روپۍ مې واغستې هغه ګرانې رضې وي ښه او ستو فروټ مروټ مې واغستل تحفه مې یوړه پیر صاحب خوا ته لاړمه مجی تاسو دواګانې دي حادثه راځي استاسو په دواګانو الله ما بچ کړي مې دا تحفه پیر صاحب له یوسما تحفه ورکړه 5 روپۍ ورکړې پیر صاحب خوشاله شو دوی جی دوا وکړه چې زه وسما دوا وکړه دې راغې هغه خپل مریدان جمع کړه مقتدیان جمع کړه کنن نه بعد د شیخ طاهر یو وخت چا نقصان کله کا تمام نه بیان وایي دا خوستا مشر دی دا دیو له چلونه راتل دی په دې انداز دنیا کې مسله کړی دا
منګ یو ټکو کو هغه نه منګ ځان ته انتشار جوړ کو هغه مسله پځې پاتې شي زما دشمن خو دغه کوشش دی چې د قرآن نه لري شي د دې مسلې نه لري شي حکمت دا د شل قرآن په فرمایلو چې مسله دې 100% وشي انتشار غوبل دې جوړ نشي واښوي الله دې په حال رحم وکي نو قرآن وی فذکر نصیحت ورکا اے اللہ پسشی دروغ قصے وکما د میراوس قصے وکما د بلی قصے وکم د بلو کما نا فذکر نصیحت ورکا یا اللہ پس بالقرآن اے دی قرآن بنا بالقرآن من یخاف وعید سوک چې د آخرت ته سزا نه یریږي هغه بستا نصیحت واوري سوک چې نه یریږي هغه به نه اوري ورونو زموږ ستاسو ګران میلمه محترم هغوی تشریف فرما دي لرې ځای نه راغلي دي خبرې لا نه دي کړي غلي دي انشاءالله اوس د هغوی نمبر دی هغو له الله توفیق ورکړ دی ښه انداز باندې د الله کتاب ډېر بهتر طریقه باندې پیش کوي الله دې دو خوشحاله ساتي د دو اهل او عیال کې د الله خوشحالیانې ورکي او الله د خپل شتو مالکان کې کړاو تکلیفو کو موږ د دو شکر گزار یو چې زموږ ځای ته په کړاو تکلیف سره تشریف راړو نو هغوی به راځي انشاءالله او خبره به کوي زموږ څه خبرې د هغوی خبرې د لرې دي زموږ څه خبرې خو نږدې دي روزانه خبرې دي د هغوی خبرې د لرې دي هغوی روزانه نه راځي هغوی به انشاءالله خبره کوي واخر دعوانا